د مازجانې باره کې تازه ترین خبر دوستانو په سوشل میډیا باندې یو خبر وایرل دی چلیږي چې مازجانې چې دی هغه وفات شو. مازجانې هغه ماشوم دی چې څو میاشتې وړاندې یعنی څو کاله وړاندې هغه ته د زړه کومه بیماری چې وه هغه ایډنټیفای شوې وه، یعنی هغه ته د زړه بیماری وه او هغه سره به اکسیجن چې و دا په ډبه کې ګرځول کېدلو او هغه ته به هر وخت پایپس لګېدلي وو، خو نن هغه زموږ په منځ کې نشته دی، یعنی وفات شو. مور پلار یې ډېر زیات خفه دي او د مور پلار سره سره د پښتونخوا ټول خلک ډیر زیات خپه دي، ځکه چې د دې ماشوم ډیر ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې او په ټیک ټاک باندې هم راغلي وي، نو په دې وجه باندې هم خلک خپه دي. دوستانو بل اړخته دا خبرې هم کیږي چې نن هغه ته د هندوستان ویزه ورکړل شوله، یعنی هغه د تیرو دوو میاشتو نه هغوی دا کوشش کولو چې د هندوستان ویزه واخلي، ځکه چې په انډیا کې د ده علاج و دا ممکن و، په پاکستان کې د ده علاج ناممکن و. خو بدبختانه چې کله هغه وفات شو نو هغه ته د مرګ نه پس د هغه ویزه چې د هغه ورته ایشو شوله ویزه ورته ورکړل شوله. د هغه کورنۍ ډېره زیاته په غم او درد کې مبتلا ده. قدرمنو، ولې به په غم او درد کې نه یي؟ ځکه چې مازجانې یو ډېر ښکلی یو ډېر تکړه ماشوم و. الله پاک هغه زموږ د مینځ نه یوړو، نن سبا هغه زموږ په مینځ کې نشته دی. دوستانو دعاګانې ورته وکړئ، الله تعالی دې هغه جهان ښکلی کړي او مور پلار ته دې الله پاک د زړه صبر ورکړي.